بی وزر و بیشی والا هاگ خلق حوصله چه ده پرواز نشی ساتله. مینا ملامت نکلی خدای مکر نفرت دوی ترمن بی عدل محکمه روانه ده. دغه ورکه پیدا کول په تاسې ځان لیکي که تاسې لیکي؟ آفرین ژمنې ماتوه زړه په پرهرونو کې مې ستنې ماتوه. یک تنها به وی همراز نشی ساتلی، یک تنها به وی همراز نشی ساتلی، سوک چی فکر دور دراز نشی ساتلی. بی وزر و بیشی والا هاگ خلق، بی وزر و بیشی والا هاگ خلق حوصله چه ده پرواز نشی ساتلی. بی وزر و بیشی والا هاگ خلق حوصله چه ده پرواز نشی ساتله. زکه غرونه درد د زړه په اوږو وړمه، زکه غرونه درد د زړه پر اوږو وړمه. د دې دور یاران راز نشی ساتله. دو مخی د آینه سره مزکه، دو مخی له آینه سره مزکه. د دروغو هیڅ مجاز نشی ساتله. پلا دنګي بنګي هاغو باندې ړنګي، حالا دنګي بنګي هغو باندې ړنګي. معشوقي چې څوک په ناز نشي ساتلی، یک تنها به وي همراز نشي ساتلی، څوک چې فکر دور دراز نشي ساتلی. د شمشاد نړیوال تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو او د راډیو درنو اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې. هیله مند یم چې تاسې ټول روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. ډیره ډیره مننه چې تاسې د خیال څاڅکي خپرونه راسره ګورئ، د راډیو له لارې راسره اورئ او د ټلویزیون راډیو په نورو ادرسونو مو هم تعقیبوئ. دغه د خیال څاڅکي د دې اونۍ په خپرونه کې بیا هم له ښه بخته له داسې یو شاعر سره ناست یو چې لا هم په دې خپرونه کې نه و میلمه شوی او نن مو را پیدا کوو تاسو سره غږوو. زموږ دا شاعر نیازبدار مقبل صاحب نومیږي چې د پکتیا ډنډې پټان ولسوالۍ اوسیدونکی دی او نږدې ډیره موده وشوله چې شاعري کوي. یعنې داسې حسابي که سړی پسې راواخلي هغه د چا خبره قلم لیکلي خبره که سړی وکړي نو دا څوارلس پنځلس کاله د شاعرۍ وشو چې دا شاعري کوي. نو بلا شعرونه یې لیکلي، ډېره شاعري کړې، ډېرې خبرې خاطرې قصې به ورسره دعوت ترې اورو. کله یې راپیل کړی و څه ورسره دي، شاعر یې څه ورکړه څه یې ورنه کړه، په کومه سترګه ورته ګوري. نو مقبل صاحب سړی مشي په خیر راغلی، هر کله راشي. احسان زاد صاحب ډېره مننه، سلام مینه ادب تاسو ته، د خیال څاڅکي خپرونې مینهوالو ته، لیدونکو ته، اوریدونکو ته، په دې هیله چې روغ او جوړ به تاسو سره. نو څوارلس کاله خو ما خو به پکې دغه نه یې کړی، یعنې ډېر عمر دی. احسان زاد صاحب وو رښتیا دې وویل، دغه د شعر مینه چې ما سره زړه کې پیدا شوې وه په دې هم پخوا وه. ما چې د شعر لیکل شروع کړي دي دا به تر څوارلس کالو پورې انشاءالله پوره کېږي. مینه څنګه وه؟ مثلا لوستل مو اورېدل مو خوند به درکوو؟ که داسې مینه وه چې کاشکې شاعر شمه، څنګه کیسه وه؟ احسان زاد صاحب دا خو ما فکر کې نه وه چې زه به شاعر وم، زه به بیا شعر لیکم. دا د وړکتوب نه دغه په کلیواله سیمه کې دغه لغت جنگی به کېده، مونږ حاضر ځوابي ورته وایو، حاضر ځوابي به وه. دا به په ودو ته خلک تلل او یو بل به یې چپه کوه، نو په حساب هغه شعر جنگی به وه. نو دغه ماته ډېر خوند راکوه، دا به م ډېر به مې غوږ ورته نه و ورته کېناستم به. ما به تعجب کوم چې څنګه دوی یو ناڅاپه جګ شي دا خلک یو په شعر کې دوی ته ځواب ورکوي. نو دا وروسته وروسته چې بیا ما دینه وروسته دا نور شاعران ولوستل، نو دا بیا بېله دنیا وه. نو هغه دنیا وه چې د شعر په دنیا کې ما یو ځان پیدا کړ، د دوی په لفظونو کې ما ځان پیدا کړ، ما ژوند پیدا کړ. نو ما ته د شعر هغه دی خدای پاک دغه استعداد راکړ چې څومره واس وي هغه د زړه خبرې هم د کاغذ په مخ باندې هغه کوم. مینه خو شعر جنګی ده منو، یا تاسې ورته لغتونه وایې که نه؟ او لغتونه ورته کله محاسه کړې وه؟ هغه وخت کې وروسته اوس وخت کله فکر کوي چې ته مقبله ته خو له دې ځای را روان شوې، نو دا شعر جنګی ځان دې ازمویلی دی؟ داسې فلبدیها شاعرۍ کې په دغه برخه کې نو
د ملګرو شاعرانو سره داسې کومه ټوکه ګپ خبرې هغه کپیا پسې روان وي، نو داسې مجلس کې نه داسې مو نه دی کړی. هغه د ټوکو په خاطر د ملګرو سره دا اوس هم کله کله شجر دي کړی. د هغه وخت چې مثلا د پستاسې په طرفونو کې دا غرنۍ هم زیاتې دي، کاکړۍ هم زیاته شته دی، دا لغتونه هم دي که نه، سروکی شته. دا درې څلور ژانر نه هلته لږ ډېر دود دي، ډېر کار پکې کېږي د لنډیو په شمول. بیا مو څه ډېر زمزمه کول ځان سره مخکې له دې چې شاعران شئ، مخکې له دې چې شعر ته راشئ، همدا دا لغتونه مو ذهن کې غوښته راغوښته، یعنی یو تمرین ذهني و چې بالاخره ته راووت شعر شاعرۍ ته او شعر دې ولیکه، که یو څه نه یي خو بیا خو هم نه کېږي. مجلس و بېګا دې وکته، لغتونو جنګونه خلاص شو که نه، او ته یې نور شاته پرېږدې. مګر بیا چېرته واده شي، بیا چېرته یو بله مسله شي، او ته بیا هلته پروګرام وګورې، لغتونو جنګ وګورې، یعنی څه دې ذهن کې تاوېده، څه دې ځان سره زمزمه کول، څه دې اخېسته. دغسې یو فکر مو و که نه و؟ طبعاً زه اوله ځای دغسې ما ته دغه مست سندرو خوانه راکوه، یو غزل به و چې هغه عاطفه به پکې ډېره وه که نه، نو ما ته بیا ډېر خوند راکوه. لکه دغه د چا غزل د شاعر نه پېژنم، بخښنه غواړم، هغه مشتر علي حیدر به وي، بېله تا ژوند نه تېرېږي، لایق صاحب و، په رښتیا ژوند نه تېرېږي که نه. دغه یو باید به ما دپاره هغه د زړه خبره، زما زړه خبره به یې کوله، صبر ډېر ښه دی لایقه، په ژړا ژوند نه تېرېږي. او دغسې داسې عاطفه به وکړې، داسې غزلونه به ځان سره هغه کول، ترنم کول به. او د پکتیا خبره ده، نو هلته خو د کلیوالو سیمو کې طبعا موږ ټول له شعر سره مینه ښایو که نه، د ټولو لنډۍ زده، د ټولو سروکی زده. خو پلار نه غواړي زوی شاعر شي، شعر ولیکي د مکتب په وخت کې، په ماشوموالي کې، یا که یو څوک ورته ووایي چې زوی دې په درېمو څلورمو اووم صنف کې دی او شاعري کوي، مشاعرو ته ځي، شعرونو کتابونه ګوري که نه، ممکن غوسه وکړي، ممکن ووایي چې نه، دا یې د وخت نه دی. دغه حالت دې تجربه کړی؟ زما پلار د الله پاک وبښي سره د ټولو مسلمانانو، یو زما داسې و لکه ملګری. نو دغه اووه میاشتې کېږي چې دی موږ نه رخصت واخیسته لاړو دنیا، دی ما سره مخالف هېڅ نه و، لا یې تشویقولم، ځکه چې په هغه وخت کې زه چې مکتب کې وم وړکی به وم، چې کله به یاد راغی نو ما ته به یې جګ شه ورته شعر ووایه. ډېر وړکی به وم، هغه ما به چې شعر ورته ووایه، یا ته هغه وخت کې دغه لاس کلداری چې وي دا ډېر شی و، هغه لاس کلداری به ما ته انعام راکړه. نو اوله ځای زه تشویق کولم، زه ما څوک مني نه دي، خصوصا زموږ ټولنه دغسې دی چې دغه د شاعر نه پېژني، اصلا شاعر نه دی پېژندلی چې شاعر څوک دی، شاعر څه شی غواړي او څه موږ ته وایي، خو ټول داسې نه دي. ما چې د ملګرو مینه ولیده او د خلکو مینه مې ولیده، نو وایه ما ته هماغه متل پوره په زړه شو، وایي چې د زرو قدر د زرګر سره. نو الحمدلله زه په دې کې ما څوک مخ ته خنډ نه دي شوي. دا مهمه ده، ځکه ځینې ملګرو سره مان مقبل صاحب په همدې ساسې په څوکۍ باندې مېلمه سره خبرې کړې، شاعري دیزې ته رارسېدلی، پخه شوې، خو لا یې هم د پلار له ډاره پټه کړي. بلکل که نه، کېدای شي دا شیطاني موږ ورته ورسولي. متاسفانه دوی شاعران دي. په هر صورت شعر به واورو، بیا قصې ډېرېږي، نو هغه وروسته به نورې خبرې کوو. حتمانه، نه یې وینې، نه یې وینې، زړه مې وینې، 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 نه یې وینې، نه یې وینې، زړه مې وینې، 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 له حیا دې پر مخ راغلې، اوبه سپینې نمکینې، له حیا دې پر مخ راغلې، اوبه سپینې نمکینې، تور تور زړونه یې سینو کې، زهیر واورو په شان سپینې، او انسانان دې واړه ښکلې، خپېرې وي ځینې ځینې، انسانان دې واړه ښکلې، خپېرې وي ځینې ځینې، هېڅ رحم پر چا نه شي، رحم پر چا نه شي، ښایسته په زړه سنګینې، او څوک رحم نه دي نیاز بداره، زموږ برخې دي مسکینې. ډېر ښه، زه نه پوهېږم، پوښتنه همدې نه شروع وکړه، هغه ځای د بس ته ورشو، خو داسې خلک سره مخ شوی په هغه ځای کې چې مشاعرو ته به تللي،
د شیرونو زینو ته ورغلی یو نیم به رور پلار تر مخالفت کړي حسرت در سره شریک کړي چې کاش کزم د سویلا کته چې پلار مشوره درکړي پلار دلاس نسی پلار درته وایي چې لیکه دغه حالتونه سره مخ شوی او ملګری شته دی هغه کده چا پلار نه وي هغه ورور خو مخ کې ورته خند ولاړ کاکا ماما دا خوشته دا ورته خند ولاړی کنه هغه دام افسوس کړي وای کاش ما یو څوک وای زه تشویق کولای او تشویق کولای د ما خو چې دی په ځای چې د تشویق په ځای راټلای نه او په دې باندې لیکنه کړی دی هغه خوشحال بابا وایي چې د نایي علم حکمت په کې زیاتیږي څوک چې ښه وکړه د شعر استعمال شعر کار د هر فسق د فجر نه دی نه د هر یو وخت سترګې د کنګال نو شعر هغه خبرې دي چې په خوله چاته نه کیږي او ډېر لوی لوی پیغامونه او پند نه ډکې خبرې پکې نو دا ملګری احسان زه صاحب ډېر دي ما ته دا خبرې کوي زه کله کله تعجب کوم که شاعر دی نو ځان ته خپل لقب نه دی ورکړی ځان ته مقام نه دی ورکړی که یو څوک شعر لیکي نو چا ته ویلی نه دی چې زه خو یاره ډېر نزدانه سړی یم که نه زه ډېر لوی مقام لرم زه خو شاعر یم یا ما ته چوکي پرېږده دلته یا ما ته قدر عزت راکړه خو د خلکو دردونه هنر کړي دي دا خو یو هنرمند دی او د خلکو په درد باندې درمن شوی دی شاعر شوی خپله که هغه حالت خو ګورئ که خدای مه که خدای مه که ستاسې کورنۍ دغسې یو څوک وایي چې نه یې تشویقولی نه یې راویستلی لاس یې نه درکوه فکر کوئ اوسنی حالت به مو لاره یا به مو بیا شعر نه زړه نه وای تور شوی یا به مات شوی نه و شعر احسان زه صاحب زما په خپله فکر دا معشوقه دی داسې معشوقه دی چې نه هېرېدونکې معشوقه دی یو شاعران شته دي هغه د وخت شاعري کوي یا د مقام دپاره یا د مقام دپاره یا د شهرت تږي دي د شهرت دپاره هغه خلک کولی شي چې دې معشوقې سره په نیمه لار کې خدای پمري وکړي یو توان شاعران دي هغه هیڅ وخت نشي کولی چې خپل شعر په زړه کې وساتي کله که شاعر شعر په زړه کې وساتي د زړه خبرې په زړه کې وساتي زه فکر کوم چې زړه به یې وچوي خو یو قسم ویره خو یي چې که دا ملي کالکه او تیلي کې خو بالاخره وایي چې نه مې پرېږدي او ځان راته سختېږي او رټېږي او زړه خو ماتېږي هم که نه زړه ماتېږي هغه شاعر څنګه وایي که نه وایي چې دغه د واسمونه چې څومره وهې څومره چې وهې څومره چې ټکیې مغومره کلکېږي دا څوک چې څومره ځوروي دغه به مضبوطېږي او شاعر خو یې دا ځورول شوی ځکه دغه حالت ته رسېدلی که نه نو حتماً خبره ده چې شاعران ټول عصبي ناروغ دي دوی یو ډول نه یو ډول ناروغي له ځانه سره لري زه دا نه منم ښه یو چا همداسې داسې ځینې خبرې کوي چېرته چې لاړ شم څوک مې چې نه پېژني بیا ورشي چا دا خبره هم چاته کړې وایي دا پېژني وایي او څنګه نه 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 پېژنم وایي نه یو سلام کلام ورسره وایي که نور هم پېژني دا خو شاعر دی د کشیر نه لیکلی دا به لیونی شوی نو مونږ که تاریخ ولولو او که دغه ځینې خلک دا خبره هم کوي چې یاره سړی شاعر سړی دی دا هسې وزګار پاتې شوی دی یا شاعر سړی ما پیسهدار نه دی لیدلی که نه نو هسې خبره نه دی غنی خان و غنی خان بابا به ورته وایي غنی خان و تاسو ته پته دی چې خان و پیسې درلودې خوشحال خان خټک و هغه د تورې او د پیسو د څه شي کمخ نه و یعنی تر اوسه هغه په د شعر کې د ده سوق پیدا هم نه دی شوی په پښتو شاعرۍ کې نو اخو لیوانیان نو اخو ښه خلک خو شاعران و لیوانتوب او شعر دغه هېڅ سره تړاو نه لري زما په فکر لیوانتوب یو خبره ده یو څوک به صحیح دی دماغونه به ګډ وډي خو هغه شعر ته په احترام شعر به ښه شعر لیکي خو لامل شعر نه کیږي که نه او داسې خبره زمونږ یو ملګری دی دغه ورونو ورته ویلي چې او تا کې نقص شته ځکه چې تا عصبي ناروغي چې پیدا کړې دی تا نه مشر ورور هم شته تاسو نه کشران هم شته یعنی مثلا تاسو شعر لیکئ که تاسو شعر نه لیکلی تاسو ته وسبي او دا تروز به دې دغه ستونزه بوز به غواړي زور به غواړي او سړي باندې فشار راځي نو ما خپله تجربه نه راځي زه ما په هغه وخت کې په ما بوج وي چې هغه زما په ذهن کې خبرې ګرځي ما شاعرانه نه وي کړي او ما چې کله شاعرانه کله که یو څه شی ډېر څه مې چې پیدا کړي ورکه چې پیدا کړي او ورکه چې پیدا کړي ډېره مننه موږ به نورې کیسې هم سره وکړو لیدونکو مقبل صاحبونه مو یو شعر اورېدلی قیسې ورسره لرو خو لنډه دمه لرو تر دمې وروسته بېرته راګرځېږو
دنیادار که مستغنی پسی موزر ده. دنیادار که مستغنی پسی موزر ده، هنرمند و سرگنج ده خپل هنر ده. بیا هم ستړی مشی درنو لیدونکو، ښاغلی مقبل صاحب راسره میلمه دی. لیدونکي او اوریدونکي چې همدا شیبه راسره په نورو ادرسونو باندې یوځای شوي خپرونه راسره ګوري، هغوی ته هم هرکلی کوو. هر کله زموږ د خپرونې مینهوال پاتې شئ، خپرونې راسره واورئ، ویې ګورئ. مقبل صاحب، بحث د شاعرۍ راغی او د دې راغی چې سره ووځي سړی وایي که نه، یا د ځینو خلکو د تبلیغ مسله راغله، یو څو نیم په شاعر پسې بدې خبرې کوي یا ښې خبرې نه کوي. هغه د خوشحال بابا یو باید دی چې ملایي په ډېر تحصیل شي شاعري ده، له حکمته که نه. خو تاسې ویلې چې کله مې زړه کې یو سره وګرځېږي او ویلې کوم لکه یوه ورکه چې پیدا کړه، دغه ورکه پیدا کول په تاسې ځان لیکي که تاسې لیکئ؟ دا د فکرونه ویل دي که نه. زه دغه د شعر په اړه هېڅوک داسې قضاوت نه شي کولی چې صرف فیصده چې ما کومه خبره وکړه دا به د کاڼې کرښې. او بیا خو اجتماعیت دي، بیا هغه نظرونه چې دي که نه، نظرونه ډېر سره ملګري. زما په نظر که شعر تا ولیکلو په زور دې ولیکلو، هغه د شعر نه دی لیکلی، خوند نه کوي. په زور لیکلی که تا نه خپله په تا باندې شعر ځان ولیکه، هغه بیا شعر وي. نو زه خپله کوشش وکړم چې ما باندې شعر ځان ولیکي، او نه چې زه په زوره شعر ولیکم. دغه شعر که په خلکو ځان لیکي که نه، په تاسې ځان لیکي. شعر خو د انسان غوندې د تعقلو، د درکو، د فکر خاوند شی نه دی، بیخي انسان نه دی که نه، یو معنوي قوت دی. بلکل انسان خو کله درد هم لري، کله خفګان هم لري، کله مور د دې چې یوه خبره نه شي کولی، کله مور د دې چې په ساعتونو غږېږي که نه، کله د مچۍ بنګار او دا د وزر راپول هم پې بد لګي، کله ممکن په غټ ښار کې په ګڼه ګوڼه کې روانې کیسه کې وي. انسان داسې یو طبیعت لري، فطرت لري. نو دا شعر که راځي ستاسې دغسې حالتونو سره ټکر نه لري؟ کوم خو به داسې نه شي یو حالت کې تا ته شعر راغلی تې نه لیکي، یا ورته نه یې جوړ شوی، یا که هر حالت کې راغی که نه، وخت هم بیا مهم دی چې مونږ کولی شو ووایو چې په دغه وخت کې مقبل صاحب شعر لیکي؟ په ذهن کې د ځینې خبرې داسې راټولېږي، د ذهن هغه د طب په حساب هغه ډاکټر احسان الله درمل دغه خبره لیکلې وه چې دغه یو میموري دی که نه مغزو کې، دغه ټوله خبرې داسې راټولوي. دغه هره پېښه چې کېږي دغه انسان په مغزو کې ثبت کېږي. مثلا که ته یو ښار کې یو چا ظلم په وړاندې د عاطفه راوپرېده، یا د خوشحالۍ په هغه کې د عاطفه راوپرېده، یا احساساتو په اړه د عاطفه که نه، دغه عاطفي خو څو حالتونه دي چې عاطفه راپرېږي. نو زما خپل په نظر چې هغه ډېر ارام ځای کې هغه وي که نه، شعر هم همدغسې دی که نه، خیال ده او فکر ده، فکر دغه یو هغه چې دی، دا فکر هم په همدې ځینو باندې فکر هم باید وشي که نه، چې ته کوم رقم ته کولی شي چې هنري کې، او کوم رقم ته په تا الهام راځي. خو هغه ټوله پېښې چې وي دغه په دماغو کې د سړي په ذهن کې وي. مثلا خانه راغلی او پېښه دې ولیده ډېره ظلمنه پېښه، که ته دلته راغلی هغه خو دې نه هېرېږي، ته کولی شي چې هغه هنري کې. زه زیاتره شعرونه د شپې لخوا ډېر لیکم، شپه حرام بخیر چې خاموشي او چې خاموشي شپه تیسو نی میګي بنګار هم نی کنه. او دغه حالت په ما کې ښه موږ بل شعر او روح خبر هم ډېر کړ. شعر یو بل شو قربان شو. کټ کټ ورته خان دی ډرامه روانه ده، کټ کټ ورته خان دی ډرامه روانه ده، سامي خيجي په خونه مي دمه روانه ده، او ځي در نروانه ده په خپله زندگی، ځي در نروانه ده په خپله زندگی، خپله پر کانو ولې ما روانه ده. قربان شم. ځي در نروانه ده په خپله زندگی، خپله پر کانو ولې ما روانه ده. او مینه ملامت نه کړي خدای مکړه نفرت، مینه ملامت نه کړي خدای مکړه نفرت، دوی ترمن بیادله محکمه روانه ده. مینه ملامت نه کړي خدای مکړه نفرت، دوی ترمن بیادله محکمه روانه ده. اخ د ګل پر پاڼو د پرته سپینه ګلې، شاد مچیو بل ځای ته رمه روانه ده. او وړاندې ترېنه لمه روان ده، ګوره نیاز بداره، څنګ ته ورسره د ګل وږمه روانه ده. ډېر ښایسته دی. بل هم ووایه چې بیا کېدای شي خبرې ډېرې شي، نو
مینوال عام منتظر وای چې شعر دی ووري اتمانه په لاره ممکن وای چې کښې شعرونه می ډېر ویلی او شعرونه څو شعرونه وایم ژمنې ماتوه آفرین ژمنې ماتوه ژمنې ماتوه آفرین ژمنې ماتوه زړه په پرهرونو کې مې ستنې ماتوه او مات زړونه شیشي شیشي پرته دي په صحرا مات زړونه شیشي پرته دي په صحرا هو کنه نو دا خو بې پوښتنې ماتوه ما زړونه شیشي شیشي پرته دي په صحرا هو کنه نو دا خو بې پوښتنې ماتوه او چیرته لاروي به یې پام سیوري ته دمه شي چیرته لاروي به یې پام سیوري ته دمه شي ما د شنو شخونه نور لونې ماتوه ډېر ښه ده قربان شم اخ لکه زموږ زړونه له وینو ډک لکسته اخ لکه زموږ زړونه له وینو ډک لکسته سره انار لکسته نور په ځنې ماتوه او وینې ترې د ستا د بلتون څښلي دي نو اوس وینې ترېنه ستا د بلتون څښلي دي نو اوس ورته وچې غنې وچې غنې ماتوه او څوک د نیازبدار د زړه پوښتنې شته خو نه څوک د نیازبدار د زړه پوښتنې شته خو نه خود یې کبرجنې کبرجنې ماتوه قربان شي مننه ژوندی صاحب مقبل صاحب جالبانه د شاعر تخلص په شاعرۍ کښې ده ولي که نه موږ دا څلور غزلې که درې هم واورېدې تخلص نه شته نیازبدار دی احسانزه صاحب ما پخوا مو چې غزل لیکلې ما مقبله ورسره لیکلو وقت سره تخلص مې لیکلو نو دغه د خلکو سره ګرځېدل هغه د لوی لوی شاعرانو سره لکه کاروان صاحب موږ ډېر نږدې دوست دی ډېر نږدې دوست دی او هغه نه ما دغه یو ملنګۍ خوی زده کړه چې شاعر باید د ټولې د ټولنې یو ځانګړی ځای ونه لري تعصب ونه لري چا سره نو د ملنګۍ ما دغه د تخلص مو په شعر کې نه دی راوستلی چې بس یوازې نیازبدار بس یم نو دې په خاطر تخلص ته نو یا مجبوري لري یا باید وي کله کله ضرورت پېښېږي کلمه داسې وي چې باید داسې وي چې همدا یوه کلمه پکې راشي که نه نیازبدار دې ممکن ډېر په عذاب کړي ضرورت نه شته ما دې راځي هېڅ دې نو ما راځي شعر کې نه دي وي چې ځای نه وي ورته هېڅ ضرور نه دی چې ته په دې پسې وګرځې چې شعر کې اتمان زما نوم راشي خو ته له خپل تخلص من کړېږي نه نه زه په شعر کې خوشیرتم را غواړي خو بیا خو هم که ته هدف ته همدغه قوم وي دا طرف وي خو بیا خو هم هلته مقبل خو یې نو زه ما داسې ووي که نه چې ما د خپل زړه کې هغه د یو عاجزي په خاطر ما نور تخلص په شعر کې نه غواړم چې راشي زه صرف د عاجزۍ په خاطر نه غواړم چې صرف نیازبدار بس یو عادي څوک کله کله داسې کېږي زما هدف دا د پوښتنه چې اساس سره بېرته سوال حل شي چې ولې دا پوښتنه وکړه کله کله داسې کېږي ځینې خلک مقبل جمع همدغسې نومونه چې په دې صفه کې راځي نور خلک یې په خپلو نومونو ته اړوي که نه بلکل بس دا نومو بس بل پکې ور واچوه که نه دا کلمه دې خوا ته ما ویل کېدای شي وي دغسې کومه شاعري دې ورکه شوې شاعري دې چا پټه کړې په خپل نوم یې خپره کړې نو اوس دې دا لاره نیولې چې راځه دا نیازبدار لږ وګوت دی او دا به پکې لږ ښه راځي یاره احسانزه صاحب داسې ملګري دي که نه کله کله زه مجبور کړم چې ما په نوم شعر ولیکه ماته راکړه او داسې ما هم کړي دي چې په زور شاعري ما هم کړی دی ورته مجبوران که نه یو ملګري ته یو شعر ونه لیکې بیا د په نوم یې ونه لیکې که نه او د ذهن کې څه شی دي که نه په ما د ده په ذهن مطابق ما شعر لیکلی دی هغه د شعر په نوم یې د زړه مخه کړی دی ما ده ته وربخلې ما دا خبره نه ده چې ما نه به څوک شعر پټ کړي که نه زه وایم چې ځه ده د پټ کړی وي چې ده خپل زړه بړاس پیستلی خو خبره هو خبره بله ده چې سړی خفه کېږي اتمن پې که اصولا زمونږ ووایو که نه اوس زه یو د کاروان صاحب یو د بل یو چا باید زه پښتو ما ته خپله خوانده کړې شاعر دا حق لري چې لاندې نوم ولیکي او ډېر داسې خلک هم دي چې هغه بیتونه پوس کړي صرف شاعر پسې لیکلی دم دی د شاعر په حق ظلم دی نو د چا د پټولو نه داسې کارونه شوي دي خو بیا ما یو کار ورسره کړی دی هغه چې پېژندلی مو دی مکمل غزل ما په کمنټ کې ورپوس کړی نور مې هېڅ هم نه دي ورته کړي که نه دا کار مو کړی چې مکمل کمنټ کې مې غزل ورته پوس کړی خپل غزل
نو دې ډار ما سره نشته چې یعنی څوک به شاعري پټوي. موږ خدای شعر ته پیدا کړو ډېر به ولیکو شي، دوی زړه بړاس نور به پیدا شي که نه به پیدا شي. په همدې هیله باندې بحث موږ د شعر د لیکنې و، او تاسو وویلې چې فرمایشي یا په ارادي ډول یې نه لیکئ، کله چې شعر خوښې لیکئ که نه، وخت وویل چې شپه وي بیا لږ تر لږه ډېر امکان دا ده چې شعر ولیکل شي. یو بل بحث د شعر د لیکنې کې د شاعران وي قلم ورسره یو یو وار یو بیت ولیکي بیا وران کړي بیا ولیکي وران کړي بیا بل ولیکي بیا وخته پورې ورسره شي یو پنځه شپږ بیته شي بیا بیرته څلور بیته شي که نه، دا غزل اوږدیږي او لنډیږي، دغسې یو یو حالت لري. تاسې هم دا شی کوئ؟ زه نه داسې یو نیم بیت منی هغه بیا وروسته وروسته ګورم که نه، په د خپل غزل چې بیرته کره کتنه وشي ډېر ښه هم راځي. شعر خو داسې دی چې لږ و ډېرو پسې دي، څوک مه ګرځي چې لږ شور ډېر شور که نه، هماغه الهام چې راغلل او ښه بیتونه چې وي هنري، څومره چې هنري یو بیت دی وي دوه بیته دی وي، هم اقصد چې هنري نو که زیاتې هنر ونه لري سنځی صاحب په درد نه خوري زما فکر، ډېر کم دی هنري دي. ښه والی څه ګڼئ مسلم خو همدلته چې پسې ګرځېږي چې ښه راله ښه راله که نه، یا به چې واري لیکم بیا پکې کره کتنه کوو، ولې په خپل شعر کره کتنه وکړو؟ شعر باید هغه ساده خبرې نه وي چې موږ یو چاته د خبرو په شان مخاطب ته ووایو. مثلا په شعر کې هنر وي، عاطفه وي، تخیل وي، تصویر وي، کنایي وي، یو چاته کنایي پیغام وي په کنایي که نه، په دې کنایي ژبه چاته پیغام وي. یو چاته مخاطب په شعر کې داسې نه شي کېدای چې یو چا نوم اخلي او یو کومه موضوع داسې موضوع یاده کړي هغه په سل فیصدو کې نه وي فیصد هغه د شعر خوند په اوبو ځي. هغه خبرې وي ناشنا خبرې، څومره چې شعر ناشنا کېږي ښه لګېږي، په زړه ښه لګېږي، تعجب کوي سړی خوند په دې کې. خپله چې کله شعر لیکې مقبل صاحب مثلا څه پسې ګرځېږي چې ویې لیکئ؟ طبعا یو باید به داسې وي چې تاسو یې لیکلی وي، یا نیم بیته یا یو ترکیب بیرته مو ړنګ کړی وي که نه، چې نه نه یو بل نیم بیته مو چېرته جوړ کړی، بیا مو هغې نیم بیتي ته ناست سی ټول غزل مو لیکلی وي که نه، یو ترکیب مو پیدا کړی، یو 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 څو الفاظو کې مو یو ځای منظره تصویر کړي، انځورونه مو کړي، نو سړی یو شی ذهن کې لري چې پر پسې ګرځي. تاسو څه پسې ګرځئ شعر کې؟ زه پیغام، مینه، تشي پسې ما ډېر غدای شي، چاته یو پیغام او مینه دواړه ور نقل شي. او اسانزه صاحب زه به درته ووایم دغه د مینې برکت و یا د شعر برکت و، باور وکړئ که په شعر کې عاطفه او مینه نه وي او پیغام نه وي پکې هسې لګیا دی سړی. دونه هنرونه اوس ګورئ، زه د هنر او د عاطفې زه توپیر درته وښیم. مثلا کروان صاحب لیکي چې ورته خولې شوې د اصیلو ملغلرو اوبه، خپلو خبرو ته دې ورکړې د سندرو. دلته د ملغلرو خوله اوبه کېدل او بیا د سندرو اوبه ورکول دا ډېر هنري نه دی؟ ډېر هنر دی. مرغان دې راشي زموږ لپو کې دې ځالې وکړي، غر مو نختر نه لري، کلی مو څینار نه لري، عاطفه څومره زورور دی. تاسو اوس مقایسه کوئ کوم یو باید ډېر شهرت لري چا په خوله ډېر دی؟ عاطفه او هنر صحیح دی، شعر کې هنر پکار دی، خو زموږ په ټولنه کې پیغام ته ډېر ضرورت دی. خو ځینې خلک خو بیا د دې خبرې په مقابل کې ولاړ دي، وایي که پیغام موږ ورکوو ولې په نثر نه لیکو چې وروره راشي ضرورت دی، دا مه کوه دا مه کوه دا مه کوه. مثلا اړتیا نشته چې کاروان ووایي چې مرغان دې راشي زموږ لپو کې دې ځالې وکړي، غر مو نختر نه لري، کلی مو چینار نه لري. کاروان وایي اړتیا نه وه دا خبره یې کړی وی، که څوک دغسې پیغامونه، البته موږ د کاروان په دې باید خبرې نه کوو، فرضي خبره کوو، خو څوک به د دغسې بیتونو یا د دغسې شاعرۍ شوقیانې چې ټولنه را پاسي چې ټولنې ته پیغامونه ورکړي، لنډې ولیږي چې وروره د پندونو ټولګه او نختر مو وښي، چینار مو وښي، ورونه مو ور اچوي تبرګي کورونو کې کېدی چې دا وطن ټول خالي شو، هوا ککړه شوه، تنفس زمونږ تنفسي ناروغۍ را پیدا شوې، وطن مو یو مرغه نه لري، وطن ټول ډاک دی، نو ګرمي زیاتېږي. ویل دا شی ولې په نثر نه لیکئ چې ما ته شعر پسې راوړئ، د شعر په دې نازک اوبو اوبو باندې دومره بوج اچو؟ دا پیغام سره دا خلک د استادان د ادبیاتو د برخې، موږ چې وایو چې ادب د ادب لپاره،
جبران دی بیا سنځه سب ډیر خسوال موک دا د شیر جبر ډیر خلګي ډیر کار کوي اج کوم چې د شیر جبا کومي خبره تاثیر کوي هغه په نصر کې تاثیر نه کوي نو وجه مداغه د خلک شاعران را پیدا شوی دی هم کبیا شیر ته ضرورت نه وای او د خبره کولم چې دی خبره شیر ته ضرورت په موضوع نه په نصر کې پیغام کوي پیغام هم دا ګوره کنه په شیر کې پیغام ډیر په افغانستان کې کني اوس په خارج کې پړنګ تم پړنګ سترګې خسته دي تم شیر لیکي پړنګ دومره درقدرمن کوي چې ته به ووایې هدا کل اوس که ما د کروال سم شعرونه ویلي دي ما په لنده ونه هغه زړه نه کېږي که په من نصر کې مې ویلي وی ډېر ادیب هم ویلي وو چې یعنې ونه دومره فایده لري دومره هوا یې ککړه کړې دی هغه عاطفه یې دومره پکې هغه کړې دی په لکه چنار خبرې کې زه د بار کلي ګودر د غاړې یو چنار هم چنار دغه چنار چې ګورې د ونې چې دي که نه دغه خپله دغه مثلا دومره هنر یې ورکړی هنر همدغه دی چې دی درته ژوندي کړي دي دی درته خبرې کوي ته دا ول ولې مثلا چې یوه ونه وهي تا ته به همغه د خشیر سترګې دغه کېږي چې دا خو خبرې کې دا خو ذکر کې دا زه ولې وه په نصر کې به دومره عاطفه نه وي دومره ښه پیغام به دومره زر په خلکو تاثیرونه کوي وجه همدغه دی سمه ده او څه مو لیکلي ډېر څه ډېر لیکي غزل مو ډېر لیکلی دی د نظمونه مو نظمونه مو ډېر کم لیکلي دي او علاقه مې ډېره ورسره غزل سره خخونه کې غزل نظمونه مو چې لیکل غزل مو چې لیکه د دې دور ترمنځ توپیر مثلا څنګه د څه وکړو چې تاسو وایې خوند خو بیل شوی لیکلو کې راحت څه شي کې بیا غزل کې ډېر راحت یم دا علاقه دی سنځه چې کوم څه شي سره کنه په د غزل د شعر په کوم فارم سره چې سړی علاقه ولري همغه فارم سره راحت هم وي غزل سره ډېر راحت ښه مونږ به نو بیا هم غزل به وکړو که نه بل څه به وي قربان غزل به درته ووایم مهرباني غېږ ته د چکا شوی درغلی صحرا ستړی یم غېږ ته د چکا شوی درغلی صحرا ستړی یم ستړی یم والا چې د ښار شور له غوغا ستړی یم وا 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 غېږ له چې درغلی دی وای کاشکې صحرا ستړی ستړی یم والا چې د ښار شور له غوغا ستړی یم ډېر ښه ده قربان شم درده راته ورو ورو شان غږېږه درته غوږ یمه درده راته ورو ورو شان غږېږه درته غوږ یمه تیزې څړیکې مه وهه ګناه دې ګناه ستړی یم او ټکنده غرمه کې انتظار د چا راتلو یمه انتظار د چا راتلو یمه راشه یار د لورې که نه لږه هوا لږې هوا ستړی یم قربان شم شپې په خاموشۍ د یار په یاد کې مې ویده پرېږده شپې په خاموشۍ د یار په غېږ کې مې ویده پرېږده ژره ناشې خدایه د پاره ګوره هوا ستړی یم او راشه د ماشوم په شانې کټ کټ په خندا مې کړه راشه د ماشوم په شانې ډېر په ژړا ستړی یم قربان شم راشه د ماشوم په شانت کټ کټ په خندا مې کړه راشه د ماشوم په شانت ډېر په ژړا ستړی یم او زړه نور په سینه کې مې تیز ټوپونه مه وهه زړه مه کوه تیزه درځه ستړی یم او ژونده نیازبدار ته شه مسکۍ او مینه شه او مینه شه ژونده شه خبر چې د نفرت له بلا ستړی یم ډېره ډېره مننه د نظم خبره هم کوله کوو بیا به وروستی یو نظم مو ورو که چېرته مناسب و یا درسره وو او که نه وو نو غزل یې به اورو سره مخته به ځو مقبل صاحب ځینې خلک دي مثلا مور ته پلار ته ازاده ته که نه وطن ته سین ته دوی ته شاعري کوي او دا تاسو چې کوم څه ورته نظم نوم ورکوئ په دغه چوکاټ کې کوي غزلونو کې دا شی نه کېږي ستاسو هغه د غزلو پرته نور ژانرونه دغسې یو محتوی لیمیټ لري محدودیت لري که کوم ډول مو لیکلي څه پکې دي بیا ما غزل مور ته مو لیکلی په نظم مې لیکلی او
نور خلکو ته هم لیکلي ډېر دردونه پکې دي، خو بیا ډېر دردونه زما نه خوښېږي چې بیا په خلکو واورم. هغه د موږ یوه سیمه ده، ډېره غرنۍ سیمه ده، د بلبل په شان یو مرغۍ دی، توره دی. هغه سهار ډېرې ښایسته ښایسته نغمې به یې ویل. یو څه وړاندې تللی وم کلي ته، متاسفانه هغه بلبله نه وه چې هغه د سهار وختي بې له خوبه پاڅولې، او څو رقم غاړې به یې وهلې. هغې ته ما نظم لیکلی و، هغه د څو بیتونه به ویم که اجازه یې. شاهین دې په مرۍ منګولې خښې دي کولې، یا کوم ظالم ښکري وایه په کاڼو یې ویشتلې، د مینې دنیاګۍ دې وایه چا دې نړولې، سهار اوس د رڼا سندرې نه وایه بلبلې. نو دا نظم ما لیکلی وم، دغسې روان و. نو نظم خو طریقه هم دغسې دی چې یو مخصوصا یو چا ته وطن ته ولیکړ، ځانګړې موضوع غواړي، ظاهر موضوع غواړي، او ډېرې خبرې بیا نوکې ځایېږي. څومره اسانه ده یا څومره سخته ده د خلکو لپاره چې په دې برخه کې کار نه کړی، څه وکړي، لارې شته چې سړی کولی شي که نه؟ نو کرار لار واخلي چې ولیکل شروع. احسان زی صاحب، دغه د شعر داسې حساب دی چې ډېر خلکو قلم راخیستی دی شعرونه لیکي، او په اخلاص ډېر خلکو کې کم دی. ولا د ځینې خلک زه ګورم دغه شعر لیکل، ګورم زه پوره ډاډمن شوم وایم دغه د شعر ور خلک شعر لیکلی شي، دا ښه شاعران لرو. خو متاسفانه د ځینې هسې لګی نه پوهېږم چې واجې څه شی دی، او شاعران خو ډېر ښه شعرونه هم شته. ته کولی شي چې یو د شعر ښه مینهوال واوسې، نو ډېر هغه غواړي، مطالعه غواړي. که څوک داسې خلک هم دي چې پخوا به یې شعرونه لیکل، اصلي شعر چې مطالعه کړه دوی پوه شول چې دا زه چې څه شی لیکم دغه شعر نه دی، او بېرته بیا د ښه شعر مینهوال شول. هغه ښه شعرونه دوی پوش کوي، او د ښه شعر مینهوال جوړ شول، او خپله شعر لیکل یې پرېښودل. نو دوی چې شعر مطالعه کړي، هر څوک بیا کولی شي چې زه دا وړتیا د شعر لرلو وړتیا لرم، هنر لرم که یې نه لرم. مثلا کلری دا مطالعه وکړي چې شعر وپېژني، څه شعر څه شی دی، بیا پوهېږي که نه؟ چې زه دا وړتیا لرم، آیا لیکلی شم که نه؟ دا څه لیکم، دا شعر دی که بل شعر دی؟ که بس خبرې مو لیکلي. یو بل بحث، 15 کاله یا 14 کاله د شاعرۍ ډېره موده ده که نه؟ زما ځینې ملګرو سره چې خبرې کړې دي، هغه غږېږو، هغوی وایي چې دغه د شعر د لیکلو یوه جذبه وي که نه؟ کېدای شي په اول دویم درېیم کال کې لږه ډېره وي، څلور کاله، لس کاله، اووه کاله، ډېره زیاته وي، بیا سړېږي، بیا بیخي شاعر جمود ته ځي، هېڅ شی هم نه وي که نه؟ بیا که بېرته له جموده را وځي، همداسې یو حالت کېږي چې په میاشت کې ولیکه، دوو کې ولیکه، وی نه لیکه، خو له شاعرانو سره سر خوځۍ روانې. دغه حالت منلی شو یا شته دی په شاعرانو کې؟ زما ملګري شاعران در ته وښیم، یعنی ډېر بېخي ځان را ته وښیم، خو مقبله ورو زه خپل ځان در ته وښیم. ما لا زیاته شوی دی مینه ورسره، شعر سره زه ډېر شعرونه لیکم، د ښه شعر دعوا نه شم کولی چې زه به ډېر ښه شعرونه لیکم، زه به لافې واخلم. خو هغه خبرې چې زما په زړه کې دي لا ډېرې دي، لا باید زه ولیکم، چې وای نه لیکم بله چاره نه لرم. هغه خبرې زه باید هنري کړم، ما چې څومره هنري کړي هغه بیا اورېدونکي به یې کوي. دا فیصله زه خپله نه شم کولی چې په خلکو څومره ښې لګېږي، ما ښې لیکلي خرابې مو لیکلي دي. نوره دغه د شعر ما مخکې ووي چې دا څو رقمه شاعران دي، یو د وخت شاعري دي، احساساتو باندې راغلی هر څه دي. خو ښه شاعران هغه چې ښه شاعري کوله هغه طبي شاعران و، طبیعتن شاعران و. هغه تر اوسه پورې مثلا اوس هغه د کاروان سیم نو درته واخلم، ډېر وخت کېږي شاعري کوي، لا ډېره کوي اوس روان دی. او په غزل کې هماغه شوخي هم شته، هماغه مستي هم شته، ولی یو څوک خو امید لري زړه کې که نه؟ که سړی سپینګیري که عمر یې ډېرې، خو یو ارمان، یو ارزو، یو وخت، هغه د تېر وخت ارمان، دا خو یو څه زړه کې لري. دغه د شعر پروژه به بیا ډېر خوند کوي. بعضې خلک وایي چې لږه چې دا مصروفیت زیات شي، کار زیات شي، رسمي ژوند زیات شي، و شاعري پاتې کېږي. یعنی کار، مصروفیت شته زمانه پر شاعر باندې د ده په لیکنې باندې اغېز کوي، منلی شي ورسره؟ نه، زه یې منم ورسره، خو ځانګړي شاعران دي. ما مخکې ووي چې خلک لګیا دي، او که ته بېکاره شعر لیکې خو دا شعر والا ډېر په درد هم نه خوري،
فطرتن ته شاعر وي د کار په وخت کې هغه د تڼاکو او په ستونزه کې هغه خبر ستا ذهن کې هغه ډېر شان راګرځي، ته باید شاعرانه کې ته چې څومره ټکېږي مغومره باید شاعر چې څومره وایي وایي مغومره کېږي. ما ته یو چا کیسه کوله وایي چې په پکتیا کې هغه یو شاعر دی، یو عصبي ناروغي ورته پیدا شوې، بیا ورته وایي د سړي ډاکټر ته بو نه ځي، دا ډېر خوند کېدی چې څومره هغه کېږي ضروریږي هغومره شعر ښه شعر لیکي، همدومره هنر زیاتېږي. نو کار خو باید هر سړی وکړي، شعر ته خو په دې معنا نه دی چې زه مثلا زه کار کوم یا په ما کار زیات دی په ما بوج زیات دی زه به شعر نه لیکم، او چې کله بېکاره شم دا شعر دې بېکاره خلم. یعنې هغه نو د خوشحال بابا خبره لکه سپی را پسې ګرځي په دنبال، هغه دې ته نه ګوري چې چېرته یم او چېرته نه یم، تا به ځان رسوي. موږ وروستی شعر اورو، تر هغه وروسته نو بیا خپرونه به له خیره سره شیبې به لته راکمېږي او بالاخره پای ته به رسوو. ایخ کولو د سپېڅلی توان څوک کولی شي، ایخ کولو د سپېڅلی توان څوک کولی شي، د مینې غږ پر ما د جانان څوک کولی شي. او ته ښه وایې چې صبر شه، منم چې صبر ښه دی. ته ښه وایې چې صبر شه، منم چې صبر ښه دی. صبر ښه دی خو اور په منځ کې وایه گذران څوک کولی شي. قربان شم دا زه یم چې خپل زړه په هیواد تشه مسکا بایلم، دا زه یم چې خپل زړه په هیواد تشه مسکا بایلم، زما په شان کنې بل په ځان څوک کولی شي. دا زه یم چې خپل زړه په هیواد تشه مسکا بایلم، زما په کنې بل په ځان څوک کولی شي. ارمان دې ستا زړه کې په خوله غبرګ لسونه کېږده، ارمان دې ستا زړه کې په خوله غبرګ لسونه کېږده. ارمان دا دی چې دلته ارمان څوک کولی شي. ارمان دې ستا زړه کې په خوله غبرګ لسونه کېږده. ارمان دا دی چې دلته ارمان څوک کولی شي. موږ ډېر ولیدل دلته د شنو کاڼو برنونه، موږ ډېر ولیدل دلته د شنو کاڼو برنونه، په یو بل د ګلونو باران څوک کولی شي. ډېر ولیدل دلته د شنو کاڼو برنونه، په یو بل د ګلونو باران څوک کولی شي. او په زړه کې نیاز بادار در سره اوس هم لري مینه، په زړه کې نیاز بادار در سره اوس هم لري مینه، کنی نو چاته جار او قربان څوک کولی شي. ډېره مننه، ډېره مننه. ژوندی اوسې، کور ودان. مقبل صاحب، که داسې یو څه وي، یوه خبره وي، موضوع وي، نظر یې چې باید ویل شوی وای، موږ خو ډېرې برخې وغږولې او هغه نه ویل شوی، ما یې د خدمت کړی. ډېره مننه. اصل ډېرې خبرې دي په زړه کې، باید ما خو زړه نه کېږي چې تا سره ډېر وغږېږم او نه ټول ور ختمېږي. کاش په ادبیاتو کې ته غږېدلی، ما درته غوږ نیولی وای. ډېر خوند یې وکړو چې تاسو راکمو، ستا سره زه استاد درته وایم چې مخاطب یم، خبرې ورسره کوم د شعر په اړه یا د خپل د ژوند په اړه. زما پیغام لیدونکو ته دا دی، ادیبانو ته دا دی چې یو بل سره مینه وکړئ، علم وکړئ، نفرت مه کوئ، نفرت مه خوروئ. ژوند ډېر لنډ. ډېره ډېره مننه مقبل صاحب. ډېرو قدرمنو لیدونکو، له تاسې هم یوه نړۍ مننه چې زموږ د خپرونې ملګري پاتې وئ. هم د راډیو له لارې مو خپرونه واورېده، د تلویزیون له لارې او په نورو ادرسونو موږ سره له تر بلې خپرونې چې خدمت ته معاذرېږم، په لا یزال رب وسپارم. چارې مو ښې او ګړندې اوسي. لیدلو مو مننه.